السلام علیکم دوستانو امید لرم چې روغ جوړ به دوستانو نن د خان کلیک چینل نه تاسو سره د هلک او جنې د بشرمه یو داسې ویډیو شریکوم چې په کتلو او اوریدلو به تاسو ډیر زیات خفه شئ چې پښتانه ځوانان او پیغلې په کوم حالت کې نن سبا پاتې کیږي او کوم حالت ته پاتې شول کیدی چې دا حالت تاسو هم لیدلې وي سمو د وړاندې زه د پیښور یونیورسټۍ ته تللی وم چې هلته زما یو څو ملګري دي کله چې لاړم نو هلته ما یو څیز مخصوص کړو چې هلته د هلکانو او جینکو ډېرې ازادې یارانې روانې دي هر څوک په خلاص مټ یارانې کوي هلکان او جینکۍ په ډیټ باندې یو بل سره په چکر وځي او یا په چمنونو کې جوړه جوړه ناست وي ګپ شپ لګوي هلکان هم د تعلیم په نوم د جینکو د ګپ شپ او یارانو او نورو کارونو نه خوند اخلي او جینکۍ هم همدغسې دي او په منځ کې سبق او هیڅ هم نشته داسې حالات ډېر ځوانان او پیغلې بې لارې کړل ممکن چې ټول ځوانان به داسې نه وي خو ډېری ځوانان او پیغلې همدغسې دي والدین یعنې مور پلار هم د خپلو اولادونو پوښتنه نه کوي او خپل زلمي زامن او لورګانې په هاسټلونو کې خپلې خوښې ته پرېښي دي موږ غواړو چې دې نقطې ته د ټولو خلکو پام راواړوو تاسو خپله هم یوه ورځ د پیښور یونیورسټۍ د چکر وهئ تاسو ته به خپله معلومه شي چې حقیقت څه دی کله چې په یو اداره کې د تعلیم په نوم باندې یارانې کیږي نو هلته به څوک څه علم او سبق زده کړي ځکه خو نن سبا داسې واقعیت ډېر دي چې استادان هم په خپلو شاګردانو ناروا زیاتي کوي او په سکولونو کې هم داسې کارونه شروع دي دا ځکه چې دا هم هغه استادان دي چې په دې طریقه د یونیورسټۍ نه فارغ شوي دي د ټولو نه ښه خبره دا ده چې هیڅکله هم خپل بچي هاسټل کې د شپې لپاره مه پرېږدئ بلکې که سحر زی او ماخام راځي نو ډېره ښه خبره به وي ځکه چې په دې طریقې سره اولادونه د مور پلار د نظر لاندې وي دوستانو دا وه زموږ د نن ورځې ویډیو امید لرم چې ستاسو به خوښه شوې وي لایک یې کړئ او له نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره درسره خان کلیک چینل سبسکرایب کړئ تر بیا مو په الله سپارم د لوی الله په امان.